پیمان فیلم، مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه ساز برنامه های اجتماعی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اذا جاءوک قالوا آمنا و قد دخلوا بالکفر و هم قد خرجوا به والله اعلم بما يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان واكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون صدق الله العظيم. وإذا جاءوكم أو كلچ راشي تاسو تا دا يهوديان قالوا وای آمنا من ایمان راوڑے دے او حال دا دے وقد دخلوا بالكفر چی یقینا دی داخل شوی در رسول الله مجلس تا او د مسلمانانو مجلس تا بالكفر د کفر سرا وهم او دوی قد خرجوا به یقینا وتی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلسنا به د کفر سرا بظاهر خراشی وای چې مونږ ایمان راوړی خو الله رب العالمین فرمای چې کفر سرا راغلی دی او کفر سرا وتی دی یعنی د سره د ایمان د راوړلو په نیت باندې نه دی راغلی. د دې آیت تشریح هغه سوره بقره کې تیر شوی وه چې یهودیانو به خپلو خلکو ته ویلې چې د ورځې په اول کې ایمان راوړی او د ورځې په آخر کې بیرته کافر شي، نو خلک به شکیان شي چې دا دین به صحیح نه وي. وګوره دا یهودیان دي، اهل علم دي، اهل کتاب دي، سار مسلمان شو مازیګر بیرته کافر شو، دې دپاره چې د خلکو په زړونو کې شک پیدا کی. والله الله اعلم خ پوه دی بما کانو یکتمون په هغه څه باندې چې دی پټی. دی چې راځي مونږ ایمان راوړو خو کفر سره راغلی او بیرته د کفر سره راځي، د دې چې کوم پټ پلان دی او زړونو کې چې کوم پټ چل دی هغه الله ته معلوم دی چې هغه سورې بقره کې واضح شوی. وترى كثيرا منهم يسارعون في الاسم والعدوان واكلهم السحت. وترى او توینه كثيرا منهم ډیر په دی یهودیانو کې یسارعون فی الاسم مسارعه کوي، یو بل نه مخکې والی کوي فی الاسم په کولو د ګناه کې. یعنی داسې نیکان خلک نه دي، دی اسې د دین جامه اغوستې ده او د دین لوباده اغوستې ده او د دین دعوادار دي، بس حالت یې دا دی چې تو وینې ډېر په دوی کې یسارعون فی الاسم چې مسارعه کوي، تیزی کوي، یو بل نه په دې تیزی کې د مخکې کېدو کوشش کوي، ځکه چې مسارعه باب د مفعلې دی، یعنی یو بل نه د ډېرې تیزی کوشش کوي چې وي زه مخکې شم بل وي زه مخکې شم د ګناه په کولو کې او د بدۍ په کارونو ولعدوانې او د تیری په کارونو کې واکلهم السحت او په خوړلو د سحت کې، سحت حرام ته وایي او رشوت. لبئس ما کانو یعملون، ناکار دي هغه کارونه چې دی کوي، دی چې کوم کارونه کوي یقینا هغه چې دي ناکار دي.
لولا ينهاهم الربانيون ولنمن كي دوي لرا الربانيون علمان دا دوي والأحبار أو فقيان دا دوي دا لولا دلتا چده ومانا دا حلا ده لولا ينهاهم الربانيون دا دوي ربانيين او عالمان ولدوی نمانی کئی یعنی منی دیکی تحزیز دا حلا دا تحزیز دا پارده چطو سوک پیوکار بانی تیزه ولی نمانی کئی یعنی منی دیکی کنا ربانیون اغا عالمانو توی شدید التمسک بدین الله و طاعته چکلا که منگولی لگولی دا اللہ پا دین بانده او دا اللہ پا اطاعت بانده دا خبر مدارک لگلی تفسیر قرطبی کی لکلی دی العالم بدین رب و یعمل به چدا اللہ پا دین ماندے عالم می پوی می و عملم کی علامہ ابن قیم ویلی دی ربانی اغا عالم توی چی سلور صفتون پکی اول تعلم الدین چی دین ازدک دوم العمل بدین چی بے پا دین عمل کی درم الدعوت الی الدین چه نور خلقم ده الله دین ترا بلی ده دعوت کارم کئی اسنه چه علم وکو خو عملم کئی خو نور چا سره غرض نه کئی خلق الله تا نرا بلی او سلورم الاستقامت والصبر علی مشاق الدعوه او ده دعوت پلاره کی چکم مشکلات ور ده پیخیگی تکلیفونه پیخیگی بیا پا اغی بانده صبرم کئی نبی ابن قیم وی من استکمل هذه المراتب سوک چدا سلور مرتبی پورا کی ازدکی و عملو کی او بلتے خیو دعوت کی او دا دعوت پا مشکلاتو باندے صبر کی سوار من الربانیین نو دے اگر زیده دا ربانیینونا دا اللہ پرستانونا و یدعا عزویمن فی ملکوت السماوات او دا لوے سڑے گنے لے کی گی فی ملکوت السماوات دا اسمانونو پا بادشاہی کے دا اسمانونو پا بادشاہی کے پا اسمانونو کے ملائک وائی چی دا عظیم الشان سڑے دے والاحبار او دا دے فقیان او پوہان والی دے نمانے کئی عن قولهم الاسم دا وینا دا دوینا دا گنا چی دے دا گنا خبرے کئی مثلا دروغ وی غیبت کئی و اکلهم السحط او دا خوراک دا دوینا السحط دا حرام مال او رشوت لبئس ما کانو یسنعون لبئس نخام خان آکار دے ما کانو یسنعون اغا کارونا چی دیو کئی یہودیان پا سونو کلونو باندے دا اللہ عذاب بانے گرفتار دا اللہ یو عذاب با تا بل عذاب با پیراتا یو غزب با تا بل غزب با پیراتا وباؤو بغضب علا غضب و ضربت علیہم الذل والمسکن او خواری مسکینی او فقر پہ معنی اللہ پاک مسلط کرے نو دی پہ زیدہ دے چھ اللہ تراشی رجوع کی توبہ کی خپل عمل سم کی دا خو بینہ کول نو بیا بے دا اللہ بانے تہمتون لگاول او اللہ بانے بے الزامات لگاول ویلے بے وقالت الیہود او ویلی دی یہودیانو ید اللہ مغلولا دا اللہ لا سونہ تڑل شوی مال نرا کئی دولت نرا کئی پیسے نرا کئی مہربانی را باندې نہ کئی خواری غریبوی وولو لاسونا دا اللہ تڑل شوی بخیل شوی جواب غلت ایدیہم دا دی لاسونا دے او تڑل شی چخیرے شی او چخیرے نشی خبر شی غلت ایدیہم دا دی لاسونا تڑل شوی دی دا دی تڑل شوی دی ولعنو بما قالو او پا دی لعنت شوی دے دا دی پا دی ویناگانو دا دید اقوال و پا وجہ بانے چھ دید دا خبر دا اللہ پا بارا کے کئی پا دی لعنت چھوئے بل یداہو مبسوط طوان بلکہ دا اللہ دوڑا لسنا آزاد دی تڑل شوی ندی ینفقو اللہ مصرف کئی کیف یشا چھ سنگ ارادہ وشی نستا پا خوخ خونہ کئی چھ تو اما تراکا بس دستی پیدر کئی سنگ چھ دا اغا خوخی اغا شان اغا خرچ کئی او مصرف کئی
وليزيدن كثيرا منهم او يقينا زياد بكي كثيرا منهم دير تطويوكي ما انزل اليك اغا كتاب چتا تنازل کر لے شوی دے من ربك استاد رب دے طرفنا سشی بزیاد کی دکت عبارت سر سر ولگاوا وليزيدن كثيرا منهم طغيانا وكفرا او خامخا زياد بكي ديرو يهوديانو تا طغيان سركشي وكفرا او انكار سشبه ورتا زياد كي ما انزل اليك من ربك اغا چنازل شوه ده كتاب تا تستاد رب ده طرفنا دا قرآن بده ده طغيان او كفر نورم زياد كي چه ار صورت نازلی گی دی انکار کئی نو کفر زیادی چه ار سمرا احکام رازی دی نمانی نو کفر زیادی او سرکشی ڈیری والقینا بینهم العداوت والبغضا والقینا او منگا چولے دے بینهم دا دی ترمنز اللہ عداوت عداوت والبغضا او بغضو کینا الہ یوم القیامت دا قیامت تر رز پوری یعنی دی با پخپل منزونو کی متحد نشی متفق بنشی وخبول منزونو که ممسر ورانی کلما او قدونا آرن للحربی کل چه دی بلکڑه دی اور او قدو بلکڑه دی نارن اور للحربی دی جنگ دی پارا اطفا اهل اللہ اللہ ملکڑه دی اغور نار چه دی پا عربی که موانس دی انو دی موانس سزاہری نخوا خوب که دی تانیس نشتا دی خوب موانس سماعی دی انو زکا پا اطفا اها که دا دا ها زمیر چه ده نار تراجه ده زمیر ده مؤنث ده اطفاها الله نو الله غمل کرده ده دی با کوشش کو چه ده قریش و ده عربانو او ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترمز جنگون پیدا کی جگڑے پیدا کی مشکلات پیدا کی اللہ وی چه ده کلم اور بل کرده ده ده جنگ ده پارا اللہ مل کرده ده اللہ مل کرده ویسعون فی الارض فسادا او ده کوشش کی پزمکا کی ده فساد والله والله لا يحب المفسدين محبت نکی اللہ دا فساد پیشا ہو سرا سوک فساد پیشای اللہ آغی سرا محبت نکی جنگو نا پیدا کول جگڑے وہ سم دنیا کی چو سم را فتنہ و فساد روان دے دا دا یہودیانو دلہ سرے قادیانیان عالم اسلام کے دیر لوی خطر دے مرکز پا یہودو کے دے کمونیزم عالم اسلام تباک روسی ترکستان، چینی ترکستان، ازبکستان، تاجکستان، قازقستان، قفقاز او چچنیا او کاکیشیا او دا غر طول زائینو که دیکی ملیونونا مسلمانانو سیدل طول تباک کمونیزم اساس مارکسی ایخی و مارکس یهودیو اقبال ویلی صاحب سرمایه از نسلی خلیل مارکس خی صاحب سرمایہ از نسلی خلیل یعنی آن پیغمبر بی جبرائیل زان کے حق در باطنے او مزمرست نیست پیغمبر ولیکن در بغل دارت کتاب قلب او مؤمن دماغش کافرست نو اقبال ہوئی چھ صاحب سرمایہ از نسلی خلیل جا ابراہیم علیہ السلام دا اولاد نہ دے یعنی یہودی دے صاحب سرمایہ از نسلی خلیل دا خلیل دا نسل نو دا کمونیزم فتنہ چی عالم اسلام دیر تباہ و برباد کا عالم اسلام کی دننا اختلافات مسلمانانو کی دیر زیادہ او اسلامی صف اغیویش دو فتنے پا عالم اسلام کی خطرناک فتنے پیدا شو چی مسلمانان پا خبول منزونو کی ویشل یو دا قادیانیت فتنہ و یو دا کمونیزم فتنہ مسلمانانو کی دیر سخت رخنا پیدا کا اختلافات مسلمانانو کی پیدا کا او صفون دیر خطرناک حد پورے ویشل نو دا طول یہودو کرے دی پا سات پیشا دی واللہ واللہ لا يحب المفسدین محبت نکی دفا سات پیشا و سرا ولو ان اہل الكتاب آمنو ولو ان اہل الكتاب او کچر اہل کتابو آمنو ایمان روڑے واتقو او زان ساتلے دی گناہونو نو دا اللہ دنا فرمانینا پیغمبرانو دا وجلو نو دا پیغمبرانو دا انکارنا لکفرنا عنہم سیئاتہم مخام خواب منگ توی کڑے وے منگ بلرے کڑے وے منگ بسندلے وے عنہم ددین سیئاتہم ددی گناہونا لکفرنا عنہم منگ با معاف کڑے وے منگ با پٹے کڑے وے دویت ددی سیئات
ولا ادخلناهم او خامخا بمون داخل کړیو جنات النعیم د نعمتونو نه ډک جنتونو ته ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل او کچره دی قائم کړی وې تورات او انجیل و ما غ کتاب انزل الیهم چې دی تنازل شوی مې ربهم لطرف د رب د دوینه لاکلو نو خامخا به دی خوراک کړیو من فوقهم د بره طرف نه ومن تحت ارجلهم او د خپو د لاندې نه که تورات قائم کړی وې او انجیل قائم کړی وې او د خدای نازل شوی تعلیمات قائم اول مطلب داره چې صحیح منلې وې ایمان پر راوړ او بیا پر عمل کړی وې دو د عمل بیا درې مدارج دي شخصي ژوند کې اجتماعي ژوند کې او حکومتي ژوند کې دا د عمل مدارج دي چې دی هغه قائم کړی وې یعنی ایمان راوړ او عمل کړی وې د عمل درې مدارج دي شخصي ژوند کې خپل فاميلي او اجتماعي ژوند کې او په حکومتي او سیاسي ژوند کې چې د درې واړو ژوندونو کې څوک کتاب الله باندې عمل وکړي نو دې ته وایي چې عمل یې وکړي که سړی ایمان نه راوړي او عمل کوي ایمان نشته موز کوي نو دا د الله د کتاب قیام نه دی یا ایمان شته دی موز اودس کوي د نیکۍ کارونه کوي په خپل شخصي ژوند کې دا کوي کور خراب کوم ټولنه کې چې اوسي کې هغه باغی ده ټوله باغی ده نو دا د الله کتاب د قائم کړی نه کوم حکومت چې په د معنی حکومت کوي هغه باغی ده او غلط ده هغه په کتاب الله باندې عمل نه کوي نو دې قوم په کتاب الله عمل نه دی کړی کتاب الله قائم کړی نه دی کتاب الله هغه خلکو قائم کړی چې خپل عمل کوي اجتماعي ژوند کې کتاب الله حاکمی او په سیاسي ژوند کې کتاب الله حاکمی نو چې د سی او کی نو لا اکلوا من فوقهم برنه بم خوراک وکي یعنی الله به اسمان ته وایي چې رحمتونو برکتونو دروازه په پرانه ځه برنونو به په خو وخت کېږي فصلونه به کېږي باغونه به ډېر میوه کوي پټي به ډېر فصلونه کوي ومن تحت ارجلهم لاندنه همدغه شیان شو کنه خزانه به الله وباسي قانون به الله وباسي تیل به الله وباسي پټي به غنم غله کوي برانه و خیر او د برکت بارانونه لاندې او برانه به خوراک دا تقریر بایبل کې مشته لکه څنګه چې دلته الله بني اسرائیل ته د احبار په کتاب کې شپږشتم نمبر باب دی د استثناء په کتاب کې اتیشتم نمبر باب همدغه تقریر چې قرآن کې شوی دی امدا تقریر موسی علیه السلام بنی اسرائیل تکړه منهم امه مقتصده منهم بعض پدوی کی امه د سړل ده مقتصده چې هغه مقتصده ده وکثیر منهم اورر پدوی کی سا ما يعملون ناکار دی هغه عملونه چې کوي مقتصد اصل معنا ده میانه روا عادله غیر غالیه عادله ده میانه رو ده غالی نه ده افراطی نه ده او عام طور باندې مقتصد روانه ترجمه خلق کوي مقتصده راست رو ده او درست روانه ده ډله راست رو نو راست رو ډله هماغه ډلې چې عادله غالی نه اسلام کې نه افراط شته نه تفریط نه هغه افراد شته چې خلکو کړی دی مختلفو زمانو کې او دې عصر کې تکفیریانې کوي او نه هغه تفرید شته چې دې عصر کې سیکولران کوي دلته اقتصاد دی معنروي ده حق د دواړو تر منځ دی وکثیر منهم ساء ما یعملون او ډېر په دوی کې هغه دي چ ناکار دی هغه کارونه سا ناکار دی ما هغه کارونه یعملون چې دی کوي یا ایها الرسول اے پیغمبره بلغ ارسوا ما انزل الیک ما کې چې دی په عربی کې عموم دی یعنی جميع ما انزل الیک ټول هغه چې تا ته نازل کیږي ته په وجه ځان نه دی ویل نو ځان نه مینو دا مدارک لیکلی بلغ ارسوا ما انزل الیک ټول هغه شیان چې تا ته نازلیږي من ربکا ستا د رب د طرف نه
وإن لم تفعل أو كتوءنا كذا كار سمعنا يعني وإن لم تبلغ جميعه كتطول أنرسه فما بلغت رسالته نبيا تأخذ الله پیغامنا أنرسه بياخذ هذا الله رسالت سرت أنرسه والله أو كتوى زي ورسوم خلق بمات التكليف راكي والله يعصمك من الناس الله استا حفاظت كي استا تاساتي من الناس دخلقنا إن الله بشك الله لا يهدي القوم الكافرين رحنا ما ينك يا قوم تا چه اغا منكر شوی دي و كافر شوی دي سي ترجمه ما اوکڑا قضا پر نور باسو نکم و امدقا سي ترجمه سو گو كنو آيات بان اعتراض نرازي امام احمد بن حنبل كتاب الرد على الزنادقه كي د زندیقانو دا اعتراض هم نقل کړی زندیقانو په دې آیت باندې دا اعتراض کړی چې ګوره یا ایها الرسول اے پیغمبره بلغ ورسوا ما غس انزل الیک چې تا ته نازل کړلی شوی من ربکا ستا د رب د طرف نه فإن لم تفعل نو که دې ونه کړه دا کار فما بلغت رسالته نو تا خو د الله رسالت ونرسو نو د فإن لم تفعل معنا ده فإن لم تبلغ يا أيها النبي بلغ أي نبي چې څه شی درته راسیری نازلیږي وې رسوه که دې ونه رسو نو ونه دې رسو فإن لم تفعل يعني فإن لم تبلغ که دې ونه رسو فما بلغت نو ودې نه رسو نو هغه وایي دا محمل کلام دی په دې خبره باندې پوه شو که پوه نو ادې جواب همدغه دی چې بلغ ما ما کې عموم دی یعنی ټول ورسوه بیا چې فإن لم تفعل که دې ونه رسو همدونه ترجمه نه ده یعنی که دې ونه رسو ټول که دې ونه رسو ټول فما بلغت رسالته نو بیا خو تا د الله پیغام او د الله رسالت سرته ونه رسو نو بیا اوس اعتراض نه واردی والله الله يعصمك ستا حفاظت بکی من الناس د خلقنا ان الله لا يهدي القوم الكافرين تفسیر مدارک کې علامه نصفی لیکلی چې یو معنی خو هغه ده چې ما مخکې وکړه چې ټول به رسې صحیح دی که نه دا نه چې دا څو خبرې د دین د رسولو قابل دي او دا نورې خبرې قابلې نه دي ټول دین د رسولو قابل ټول به رسې او مهمې مسلې به اولې ورپسې به ټولې خو مسلې به ټولې بیانوي په خپل خپل وخت باندې داسې به نه کوې چې څه نمبرې یا څه حساب وټاکې چې دونه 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 وایم او نورې نه وایم نه ټول به رسې دې که به تخصیص نه کوې بلا معنا دا ده بلغ ما انزل الیک من ربک ورسوا هغه چې تا ته نازل کول کیږي ستا د رب د طرف نه ولا تنتظر به کثرت الشوکت والعدت ټول ورسوا د کثرت او د شوکت انتظار مه کوه چې ودرېږه چې زه قوي شوم بیا به ورسوم ودرېږه چې ملګري مې ډیر شي بیا به ورسوم د دې انتظار مه کوه د دې انتظار مه کوه که انتظار دی وکنو تا خو نه رسو بیا د الله پیغام پاتې شون دومه معنا ده درېمه معنا ده بلغ ورسوا ذلک ده غیر خائف احدا چانه به نه ویریږي پلانې به خفه شي حکومت به خفه شي پلانې ډله به خفه شي نو په دې حساب باندې چې ده حق پټ شي نو که په همدې وصف دې ونه رسو نو تا ونه رسو که دغه وصف سره او دغه کیفیت سره دې ونه رسو نو تا ونه رسو په دې خبره باندې پوه شو که پوه شو که په دې وصف او په دې کیفیت باندې تا ونه رسو نو ودې نه رسو دغه کیفیت چې ته به غیر خائفې په رسولو کې به غیر خائفې ما په دې خبره باندې پوهېږې که نه پوهېږې دا اصل کې د همغه اعتراض جواب دی چې زندیقانو کړی ته به رسې په داسې حال کې چې غیر خائف به یا ته به رسې په داسې صفت باندې چې انتظار د شوکت او د عدې او د ډیروالي به نه کوې والله الله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس کې دې ته اشاره ده چې الله د دین داعیانو سره دا وعده کړې چې الله به ساتي
اولانه داعی دین محمد صلی الله علیه بیا نور دی د دین داعیان الله ساتي الله حفاظت او مجاهدونو سره الله د ساتلو داونه دا کړی چې زبې ساتم د کاغذ سره ټوپک هغه سره وعده کړی دا د فتح او د نصرت د فتح او د نصرت چې تاسو جنگ کوئ دا الله په لار کې نو فتح بدر کم او نصرت بدر کم خود حفاظت وعده نشته د شهادت پر راځي د کاغذ سره ټوپک کړ او داعی الی الله نو هغه سره خوششه وسیله نه کنه طاقت نه زور نه یو کتاب ور سره یو صدر نو هغه چون کې بیوسای طاقت ور سره نه نو الله وی تیر سواستا حفاظت تو جنجال سم نه کې جنگ خود چا سره کئم نه هو نیکه خود دعوت کې د دین دین رسې نو چې دین رسې نو زبر سات دا باز خلک وای کنه خانو دا پلانې دا پلانې ته ولې سنوي دا پلانې ولې دا پلانې ته سنوي پتہ دا الله وعده دا الله دا حق دا عیانو حفاظت الله پاکي خبره بکي انتقاد بم کوي په ظالمانو باندې خو الله حفاظت ان الله بشک الله لا يهدي القوم الكافرين هدايت نه کوي قوم کافر تا زکه کده دا عیانو د حفاظت مسولیت الله غسته نه بیا بچا دعوت نه کو اغه بول چې نفر امر سره نشته گروپ امر سره نشته ټوپک امر سره نشته نو زه ولې بیان کوم زه ولې د دین دعوت کوم نو الله وایي زکه د اټ چم در سره نشته زه خو يم کړ زه دې ساتم ته بیان وا قل وایا اهل الكتاب اے اهل کتابو لستم علی شیء تاسو نه یې پس شی باندې علی شیء یعنی علی اصل وقاعده پس لار نه پس اصل نه پس اساس باندې ولاړ نه پس قاعده باندې ولاړ نه حتی تر دې پوری تقیم التوراۃ چې تاسو قائم کوي تورات ولنجیل او انجیل و ما واغ کتاب انزل الیکم من ربکم چې تاسو ته نازل کړل شوی دی تاسو د رب د طرف نه چې قران دی تر څو تورات انجیل قران تاسو قائم کړی نه یې تورات انجیل ما خپل وخت کې او قران چې دام قائم کړی نه یې نو تاسو په هیڅ شي کې نه یې یعنی لستم علی اصل و قاعده بس اشوائی خلګه او ګډه وډه وای نو بس وای پس لار نه درست لار پس درست قاعده او اصول باندې روان نه ولا یزیدن کثیرا منهم او خامخا زیاد بکی کثیرا منهم ډیر ته په دویو کې ما انزل الیک من ربک اغه چې نازل کول کیږي تا تستا د رب د طرف نه څه شی به زیات کیږي مخکې تیر شو طغیان او کفر سرکشی و انکار سونه آیتونه نازلېږي انکار وکړي نو کفر به زیاتی او سرکشی به زیاتی فلا تاسا یعنی فلا تحزن نو مخه پکېږي علی القوم الكافرین په حالت د اغه قوم چې کافر دي نو د کافر قوم په دغه حالت باندې ته خپکهګه منو دې هم د سکی مخکې چې ما درې ترجمه وکړې په بلغ کې بلغ ما انزل الیک درې واړه ترجمه تفسیری مدارک کې علامه نصفی لیکلې دي ان الذين امنوا بشک کم خلق چې ایمان راوړې دي دین مراد منافقین دي ان الذين امنوا بالسنتهم کم خلق چې ایمان راوړې دي په جبو والذین هادو او کوم خلق چې يهوديان شوی دي والسابئون او سابئون سابئون دا یو قوم نیما عقیده ویل چې دا د ابراهیم په دین کې ده او څه خبره دا سوي چې د مسیحیانو نه غسته وي څه خبره دا سوي چې د يهودو نه غسته وي څه خبره دا سوي چې د مجوسیانو نه غسته وي او اچار غو نشي جوړ کړو او سابئون والنصارى او نصارى من آمن بالله چاچی ایمان روڑ پا اللہ درست او حقیقی ایمان او ریختون ایمان والیوم الاخر او پورز اخرانی وعمل صالحا او عمل نیکو که فلا خوفن علیهم ولا هم یحزنون نواغی بانده با خوفم نی یربم نی چه منگ با اللہ رب را سر سکی سنگا معامل با کی کتابی ربا نی او غم بم بی نی دنیا که چکم جون تیر کرده آخرت که با پاگی غم جنم نی خوف دا مستقبل پا نسبت حزن د ماضی په نسبت ماضی بارکه بخپل غمجن نشي
مستقبل بارہ کے بخبل ویر اور سرا نی اللہ با اطمینان ور کی گوری کم خلگو چی ایمان روڑا یعنی منافقان یہودیان سابعون نسوارا چام چی پدے کی ریختون ایمان روڑا پا اللہ و آخرت او نیکاری ہو که خوف او حزن بپی نی ووس که التا اولنی ان اللذین آمنو که من آغاو اخلو ساده ترجمه او کچی یعنی مومنان نو چی تاسو پی سوچو که بیا ترجمه برابری گینا کم خلگو چی ایمان روڑا یعنی ریختون مومن دی کم چې یهودیان دی او سابین دی او نصارا چا چې په دې کې ایمان راوړل نو اړختونو مؤمنو خو مخکې نه راوړی دی کا نو دې وجنه مفسرین وایي چې ان الذین آمنو کې مراد منافقین دی یو ترجمه ده دو مترجمه دا ده چې ان الذین آمنو نه مراد مورختینی مؤمنان دی خو اصل کې الله په دې ځای کې د گروه بندۍ مذمت کوي او د گروه بندۍ هغه کوي تقبیح کوي یعنی الله وای چې دا جنت تتک او دا الله رضامندی دا په ډله بازی نه ده چې ولا دا مسلمانان دی او دا یهود دی او دا نصارا دی نه په دې ټولو خلکو کې چم ایمان ریښتونی او د چم ایمان صحیح بس هغه جنت ته ځي صحیح ده که نو دې ترجمه باندې بیا مشکل نه پیدا کی لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل یقینا من اغست دا میثاق بنی اسرائیل کلک وعده دا بنی اسرائیلونا میثاق کلک وعده وارسلنا الیهم رسولا او مونږ لیږلیو بنی اسرائیلو ته پیغمبران کلما جاءهم رسول کله چې راغلی دوی ته پیغمبر بما هغه تعلیماتو سره هغه خبرو سره لا تهوا انفسهم چې نه خوښولې هغه خبرې د دوی نفسونو د دوی د طبیعت خلاف خبرې چې هغه پیغمبرانو کولې فریقاً کذبو دا فریقاً مفول به دی د کذبو فعل لپاره کذبو فعل دی ضمیر پکې یهودو ته راجع دی فاعل دی فریقاً مفول به مقدم دی فریقاً کذبو یعنی کذبو فریقا د یوې ډلې پیغمبرانو تکذیب وکړو و فریقاً یقتلون یعنی و یقتلون فریقاً دواړه ترکیبونه یو شی دی د دې د طبیعت خلاف خبرې چې به کول انداسې به ویلې اوس موږ مسلمانانو کې دا مسله شته چې ته چاته وای دا مسله داسې ده دا خو زمونږ پلار نیکه نه ده کړې خو دا خو احمقانه خبره ده کنه نو ستا پلار نیکه پیغمبر تا ته الله پاک ویلی دي چې په دین کې به ته د پلار نیکه لارې ته ګورې تا ته خو په قرآن کې ویلی دي چې ته به د الله او د رسول اطاعت کې ستا پلار نیکه به مسلمان او خو لکه تا کې چې 2000 سوړي دي نو ابا کې به 3000 سوړي وي نو ته پاغه سړو منه نه وځه هغه الله ته پرېږده هغه د الله معامله ده ابا او بابا ته دعا کوه ابا او بابا نه د پیغمبر مه جوړه کوم شی چې الله ویلی دی او رسول الله ویلی دی نو هماغسې کوه هماغسې کوه په دې خبره باندې پوه شو دین دا نه دی چې ما پلار داسې کړي وو نیکه مې داسې کړي وو او نیا به مې داسې کول نو دا خو دین نه دی کنه چې ته د نیا نه یادی او د پلار نه یادی او نیکه نه دی یادی ته به د الله او د رسول الله پیروي کوي پلار ته به د دعا کوي انسانان خطا کیږي غلطیږي غلط کار هم ته کیږي د ګناه کار هم ته کیږي کله په ډیرو خبرو نه پوهیږي نو ته به په هغه غلطیو کې او خطاګانو کې اختا کې نه پوهېدو کې هغې کې به د هغې پیروي نه کوي دا موږ ژوندي خلکو کې لږ غلطۍ دي چې سل کاله پس چاته وایي چې تلویزیون مه ګوره نو هغه به وایي چې ابا مې چې کته ابا مې چې کته نو دا دلیل شو چې 50 کاله پس چاته وایي چې ښځه ته دی ووایه چې پرده وکړي سادر واغوندي نو دی به وایي چې ما خو مور مې هم کتلې وه سادر یې نه اغوستو نیا مې نه اغوستو د نیا مور مې هم نه اغوستو نو ته اوس وابي ملا راغلې وایي چې سادر واغوند دا احمقو خلکو خبرې جاهلو خلکو اغه خلق چې الله نه غواړي چې هغه جنت ته بوزي اغه خلق چې الله نه غواړي چې دغه ذهنونه او پاک کی ایمانونه صحیح کی عقیده صحیح کی مؤمن ته چویلې شي دا خبره د الله او د رسول ده بس اغه د پردا کفایت کوي نو چې پیغمبران به ورته راغلل داسې تعلیمات او سرا چې د دې په طبیعت به برابر نو نو سبه وجل او بازو ته به ویل چې ته دروغ وایې سره کې
دا مسله د دین نه ده تاسو لګه وحسبو او دا ګمان کړه او بنی اسرائیلو الله تكون فتنتن الله تكون جنبوی فتنتن سفتنا یعنی دې دا ګمان کړه او چې موږ دا راوښ غوړه کړه او دا کارونه کو د دې په نتیجه کې بس فتنه واقع نشي د فتنې ډېر معنی غاني اختبار بالشدائد یو معنا مفسرونو لیکلي یعنی الله به دې باره کې موږ باندې سختی ونکي او فتنه مدارک لیکلي بلاء وعذاب یعنی دې نتیجه کې څه عذاب او بلا او مصیبت باندې نازلېږي بس دا یو روان روش دی چې موږ غوره کړی دی کوې نو چې دا ګمان یې وکړو اوس موږ هم همداسې یو دین مقابله کوو اسلام مقابله کوو قرآن مقابله کوو علماو پسې خبرې کوو دین پسې خبرې کوو الله او رسول باندې اعتراضات کوو او ګڼو سو چې الله تکونه فتنه بیا هم نشته هېڅ دې کې څه مشکل نشته داسې دلالت نه دی داسې ګمراهي نه داو دې په نتیجه کې به الله موږ ته غوسه کیږم نه خپه کیږي بم نه الله په دې خبرو باندې دغه حدیث کې راغلی چې کوم کار يهودو کړی هغه به تاسو کوئ هغه به تاسو کوئ نو دې ویل چې ایس فتنه ایس خبره نشته بس یار شي کوئ کوئ دین مقابله وکړي مدرسې بندې کړي عالمان مړ کړي څوک د الله او رسول خبره کوي پرې نه دی چوي او زړه کې دام غنا چې الله تکونه فتنه څه خبره هم نشته الله په خپکیږي نه څه عذاب بم ناراضي څه گرفت بم د الله له طرف نه ناراضي نو چې یو قوم ذهنیت ته سي جوړ شي او دا هغه د ذهن سخت د سي جوړ شي نو الله وایي ځکه فعمو نو وړاند شو نو وړاند شو د کتو د حق نه او وړاند شو دینه چې دلیل وګوري وصم او کانه شو دا ورېدو د حق نه میچا چې دا عقیده چې څومره د دین مقابله کوم پروانه کوي د په نتیجه کې څه تکلیف نشته نو هغه خو بیا ورون شي او کو نشي حق نه ویني حق ته نه ګوري حق ته سترګې نه غړي نه دلیل ګوري نه منطق او کو نشي خبرم نه اوري ثم تاب الله علیهم دا یو دور په بنی اسرائیل تیر شو ثم تاب الله عليهم بیا الله رجوع کړ پر رحمت په دوی باندې بیا په الله مې ربان شو بیا الله چانس ورک بیا الله فرصت ورک ثم عمو بیا وړاند شو وسم او کان شو کثیر منهم ډیر په دوی کې ثم تاب الله عليهم کې کم چانس ته اشاره ده یو جماعت د مفسرین وایي ثم تاب الله عليهم بي الله رجوع کړ پر رحمت الله بیا فرصت ورکه چې دی الله تنز دی شی او دین تنز دی شی چې کله عیسی ابن مریم په کې بیا پیغمبر کو او هغه الله پیغام سره بیا راغې ثم عمو وصمو كثير منهم بیا وړاند شو بیا کان شو ډیر په دوی کې چې کله نبی صلی الله علیه وسلم سره مقابله شروع کړو انکار وکړو والله الله بصير بما يعملون لدون کې دا کارونه چې دی کوي دا خو تاسو یو تفسیر شو چې د دې هغه ادوار او فرصتونو ته اشاره پکې وکړه او تاسو دا عمومي ویلې شو وړاند شو کان شو بیا الله فرصت ورک بیا وړاند شو کان شو یعنی په مختلفو زمانو کې مختلف فرصتونه چې الله ورکړي چې دی الله ته نږدې شي الله ته رجوع کی د علمانو خبره ومني د خپل پیغمبرانو خبره ومني خدای ته ورجوخ شي د دې دغه فرصتونو نه کار وانه غست والله بصير بما يعملون الله لدون کده بما يعملون د هغه عملونو چې دی کوي پیمان فلم مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه های اجتماعی